د لی شوراله ژمنه یی رخصتې ورستنن رسمه خپل کار پیل کړ د غونډن نن د ولسمش اشرف غنی لخوا پرانستل شو ولسمش اشرف غنی په دغه غونډه کې وینا وکړه د وینا پر محالی ویل چې ټول نړۍ باید پوه شي چې د افغانستان نظام غختل دی او د هیوات او ملی نواموس په دفاع کې د افغانستان د خلکو اراده مضبوطه ده د هغه غلي غنی په باور زموږ امنیتي او دفاعي قوتونه د قوې د مشروع استفادې او انحصار لپاره لازم ورتیا او ظرفیت لري سرنګچ امنیت زموږ د خلک اصلي غوخړه ده نو خپل شپېته فصده وخت مې د امنیتي وضعیت خکیدو تورکړی دی خو د ولشرګي مشر عبدالروف ابراهيمي بیا وایي چې د ملي وحدت حکومت پر جوړیدو سربیره اوس هم امنیتي ستونزې پخپل زیدي او حکومت د امنیت د خکیدلو لپاره لازم اقدامات تر سره کوي د ولچرګي مشرب درو ف ابراهيمي مدارنګویل چی د ولچرګي انتخابات د قانون پر اساس پر خپل وخت تر سره شي د ولست مشرا شرفغانی همدارنګ د ولست شرګي د مشر, مشر عبدروف ابراهیمی خبرو ته په کټو سره سوال پیدا کیږي چې آیا د مقنننه او اجراي قوترمند همغیشتون لري سلام وخت او بخیر زه شاپور بختیار متاسو د توضيحات خبري خبرو ولیدونکو است په دې خبروونه کې دغه موضوعاتو د باسل پاراسر میلمانیتي لیکوال او جرنالست متقانی او د ولست شرګي غړی هر یو کمال ناصر اصولی او ډاکټر زهیر صادق ستړيم شهباس بخیر اغلی صادق صاحبوا آغاس میکونیم خب امروز رسمانه شورای ملی افتتاح شد توسط رئیس جمهور صحبت هایی که در اونجا شد رئیس جمهور اشاره کرد به دستاوردها و کارهای که انجام داده اما رئیس ولشچرگ با خراب بودن وضعیت امنیتی اشاره کرد و همچنان اشاره کرد که انتخابات پارلمانی باید با وقت معین از به اساس قانون برگزار شود فکر میکنید که یک دوگانگی انوز وجود داره یک امانگی در میان دو قوه نیست بسم الله الرحمن الرحیم بار سلام خدمت بندگان تلویزیون او... طلو و همچنان مهمانان گرامی در این میز در ای شک نیس آنچه را که رئیس جمهور در صحبتهای امروزش آ، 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 یاداوری کرد و روی از او مقض کرد ز واها مختلف باخه ب واهای مختلف تماس گرفت هم از نظر سیاس ه ز نظر امنت و ه ام از نظر اقتصادی و ای چیزی بود که خاست مردمهم همیز اگر ما تنها بر متن بیانیه ریس جمهور اکتفا بکنیم این به این معنی است که در چند ماه آینده همه مشکلات در افغانستان حل خواهد بود و مردم صاحب و یک نان خواهد بودند و موضوعات امنیتی سیاسی و همچنان اقتصادی مردم مشکلاتشان مرفوع خواهد بود اما اگر برگردیم به واقعیت های جامعه و چیزهایی که فعلا در گوشه و کنار افغانستان دور از پایتخت در جریان است اونا کاملا چیزایی هستند که یک در متضاد است بر آن که رئیس جمهور گفت به این که رئیس جمهور یادآوری کردن که در موضوع امنیتی حالی مجازیات شد در بعدی گفتم در رتبات با موضوعات امنیتی که کیها دیدن کردن و چواده و ایدی برشان تا در موضوعات اقتصادی کدام کشورها هم حمایت بکنن اما واقعت عینی یا واقعیت در جامعه چیز دیگری است در این شکی نیست که مردم افغانستان هم میخواه که ما به یک صلح دسترسی پیدا بکنیم به یک ثبات سیاسی برسیم به یک حکومت داری خوب برسیم اما اینها برمیگرده به برنامه های حکومت وحدت ملی که اینا در بخش و عملی گام های موثر را بردارند و تا مردم شاهد کارکرد حکومت وحدت ملی باشه آنچه که رئیس, رئیس ولسی جرگه گفتند بناظر مد هنه زوداس که وګویم دګونګي وجود درا چون دګونګي وجود نداره بل فعلا او خاصه رئیس ولسی جرګه همایي استه که حکومت به ایواز ازیکو بشتر شوار به تودم بالو شوار بګردن بیا دنبالو مثلا حرکت های مثبت یا عملی کارهای عملی بګردن که ایواز کی ګبهره در پښتو میزای خطابه بګوند امو را دنبال تطبیقش بگردن که مردم شاهد یک نوع دستاورد بوده باشه و یک حکومت یک حکومت بلد. باشه که مردم اعتماد به این حکومت پیدا بکنه خب دکتر سوی سوال به خاطر از این مطرح کردم که میخواستم روی موضوع دیگه بحث بریم خب حالا اون رئیس جمهور هم گفت که نماینده مردم باید از قوات های امنیتیشان حمایت کنن و از این پروسه حمایت کنن که بتونیم با پیش بریم رئیس ولشیر گفت که اعضای مجلس آماده همکاری اما سوال ما اینجا زمانی که مشکلات مطرح میشه کل بحث متوجه جمهور میشه در حالی که دولت از ارسی قوه تشکیل است سوال من اینجاست که چرگا یا چقدر با حکومت یا دولت همکاری کردن من یا یک قوه رفته باشن وضعیت دیده باشند با مردمشان دیده باشند که امروز دقات یا انتقاد متوجه جمهور باشه گپای من ختم نشد با بعض از اونجا شروع میکنم در قدم نخست حکومت وحدت ملی باید اما ساختار سیاسی خود تکمیل بکنه از ریاست ها گرفته تا ولایت تا وزارت ها و همه وابسته به ساختار سیاسی است اگر این ساختار به شکل نیمکله باقی اما تو و تقریبا نو ما از ش... شش،, شش ماه از مراسم تعلیف سپری میشه انوز هم ما حکومت تکمیل شده نداریم ریاست ها، ولایات، وزارت ها، توسط سرپرست ها اداره میشه تا زمانی که ای ساختار سیاسи حکومت تکمیل نشوه نه مردم افغانستان بالایи حکومت اعتماد آنچنانیرا پیدا میکنن و نه جامعه جهانی که بالاخره اونهاه مح... نظارتکننده هستن و می بینن که ای حکومت چه نوه یک حکومتی است رئیس جمهور در قدم اول و تیم تشکیلدهنده حکومت وحدت ملی از همه مهمتر اینها روی اعتماد سیاسی باید بیشتر توجه بکنن که یک اعتماد در داخل ساختار و نظام به وجود بیارن تا قوه های دیگه هم باز در همکاری با قوی اجرایی و در همکاری بین هر سه قوه یک اعتماد خوبی به وجود بیاد که این اعتماد بتونه نکاس اعتماد مردم افغانستان باشه که در صورت باز ما میتونیم از نیروهای امنیتی خود امایت بکنیم و ما میتونیم از نیروهای اقتصادی خود حمایت بکنیم و در کل هر کس باز مسئولیت پذیر می باشه. زمانی که یک اعتماد به وجود آمد هر فرد در هر جای مسئولیت پذیر خود بود و و خودش یک نوع یک تحول مثبت یک تحول کاراس به نظام و به نفع مردم افغانستان اگر قرار باشه که این حکومت به می حالتش پیش بره و, و اینا در داخل خود زد داشته باشند و سر تعیین پست ها یا سر مثلا باز هم موضوع نمی تقسیم چوکی ها باشه که این آن ما فکر میکنیم این روز به روز باز به ضرر حکومت هم تمام خواهد سوال کنم که اعضای مجلس چقدر مسئولیت پذیر بودن تا یا چقدر مسئولیت پذیر هستند از اعضای مجلس تا حال که مربوط به شورای ملی بوده یا با خاصتا به ورسی جرگه بوده مسئولیت پذیری داشتن اما ما میفهمیم از نظر اجرایی ما فکر خود تحمیل کرده نمیتونیم ما خود قانون میسازیم چیزایی که مثلا به اساس قانون مسئولیت صلاحیت یا مکلفیت است چند درصد اعضای مجلس در رخصتی های زمستانی در ولایت با مردمشان بود خب این را ما زیاد نبریم تعداد زیادی از ولایت هستند که شاید اعضای مجلس اصلا بجز از طریق هوا از طریق زمین به سفر کرده نتوانند یا یک اگر با ولایت خودم از مرکز ولایتشون به ولسوالی ها رفتن نتونه چون وضعیت امنیتی در ولسوالیشون خوب نیست و اگر از طریق زمین نمیشه سوال مردم هم که از طریق واخ رفته میتونن خب در کل اینا اگر سفرم ندارند علی شما میفهمی که دنیا به یک دهکده تبدیل شده و همچون افغانستان هم به یک دهکده تبدیل شده که از طریق سیستم سیستم‌های انترنتی از طریق مثلا شبکه‌های شبکه‌ها از طریق تلفن اما گزارشی را که یک آدم فیزیکلی میره از یک جای گزارش تهیه میکنه یا میبینه وضعیت مردم را از همون طریق میتونه از طریق تماس تلفنی اما این که میگه دیدن کی بود مانند شنیدن این خوب است که خوب چونی به اصول وظایف فاس ک زمانه ک رخصتی میشه باید تازه مجلس پرن از نزدیق وظیفت ولایت و موکلین شونه وینه دوباره بیا دن انتقال به مرکز دا ش... دلیل شک نشه ک مسؤلیت یک وکیل اس ک بعد مردم ش از نزدیک ببینه و مشکلات از اونا را به عنوان نماینده شون به حکومت انعکاس بتا و حکومت هم در سدد رفع مشکلات شون قدم برداره اما یک وضیت امنیتی اگر بدتر میباشه رفت نه میتونن تا خب طبعا به یک ولسوالی ش اگر رفتن نتونستان به معنای از این نیست که اینو نمایندگیشون درست انجام ندادن او... فقط به مرکز ولایتشان است به مر... با... ما تا جایی که ما خبر دارم در دا تماس هستم که اکثر وکلای محترم به مرکز ولایت حتی به اکثر ساختیم در رفتن... جریان رخصتی زنگ اگه میزدی به شماره اعضای مجلس فقط به 4 پنج لسان جواب داده میشد عربی خب انگلیسی ادو یک په دهم ه همی گرچه رخصتیهای زمستانی انگیزه و هدفشمیست که خبرگرفتن وکیل از محکلش است نه به خاطиر رفتن به بیرون اما د ای مدت طبعا وکیلا خو باید ا مشکلات خانوادگی خودم دارن حداقل وراز ی رخصتی استفاده بکن به او هم رسیدگی بکن م فکر میکنم شاد حتما شاید چ حتما به ولایتهای خود رفتن اما احتمال داره که پنج روز چهار روز در روز شه به خاطر مشکلات صحی یا کدام مشکلات خانوادگی دیگه دارن تعدادی از ازای از ولسی جرگه خانواده هایشان اگه خانواده شخص خودشان در کابل افغانستان باشه ادمون ازای خانواده شان در بیرون از افغانستان هستن به دیدن از اونا شاید رفته باشن این به معنی از این نیست که نو شاید امو نمایندگی خود درست انجام نداده باشن و نمایندگی خوب از مردم کردن نمیتونن نمایندگی خوب از مردم بر میګرده به مو قانوني را کو مو مسازم <coughs> به وو مشکلاتي را کو مو برا حکومت به نمائندګي از مردم میرسایم در مجموع اگر یک وکیل از یک ولایت نتواني سیکا را وکنه حتما وکیل هم ولایت هم جوارش و مشکلات ولایته به غوښه ما په خپله سره د دې موضوع په ژورې بحث صحبت میکرم اصول سيپدي دوره کې چا اخري دوره هم د دې ولستری یاري د کار د کار اخري دوره ده لومري ټوبن او پولیس جرګه کې څه وی؟ آیا ټول بد انتخاباته پر قانون لکه څنګه چنند ولشرګي مشر غو کړه او پارلماني انتخاباته باندې به باسو نوي کمپاین نه وي خبري کنا نور اساسي موضوعات هم په نظر کې ونیول شي تاسو یو کمیسون مشر کې وترفع اعلانوري یعنی اساسي موضوعات کمیسنو تزي چې کوم موضوعات باید پاجندا کې ونیول شي باسر باندې وشي بسم الله الرحمن الرحیم د هرڅنه د مخ تاسو ته د میز ګډنوالو د ټلو نیوز او لمر ټلویزیون کتون کوتني کې له احترام څخه ډډه وکه پولیس جرګه کې زيني قوانين تروسه پوری نا تکميلا او نا تسويبه پاتشيوي دي مګ سر دیننه دي اداري حيات ټاکنيلرو ورسته دغې رئیسانو د کمیټې د اعزا او د کمیسیونونو رئیسانو دي د هغه ټاکنيلرو او همدارنګه د کمیسیونونو د اداري حيات دغه نورسته فکر کوو ما چې د افغانستان ولس مشر ب ولس نیوی کاندید وزیر صایبان ول سیجر کیه تعریفی کی وی چې هغه ب زموږ په کاری اجندا کې د عمل په میاشت کی وی او په همدغه وخت کې به هغه قانوني چ په کمیسیونونو کې موجود دي په هغه ب کار کوي د مثال په ډول دوه قانونا دا وس هم زبوک په کمیسیون کې د درې کاله کیږي چې پرتی دی او موږونه کولای شو ول چې هغه تصویب د خلکو لازمي غریوانو ته دوی حق لري چې موږ غواړو تر اوسه دلته خبره د افغانان مشکلات په عام ډول کوم مشکلات په افغانان کې دي همغه همغه مشکلات پولیسي جرګه کې هم موجود دي دا هم دغه مشکلات او د وږي بدبختانه چې موږ دغه قوانين هم نه دی تسویب کړي تر اوسه د مثال په ډول د لوړوس دغه قانون هم داسې نه تسویب پات دی نه تنهاس موږ د 14 سمې دورې څلور کاله مودا کې موږ نه کولای ولی شو چې تسویب وکړو بلکې په نه کلنې دوره 15 سمه او 14 سمه دورېانه 15 کاله 15 سمه دوره کې او څلور کاله په 14 سمه دوره کې موږ نه کولای شو ول دغه قانون تسویب کړو او حالته صرف یو نقطه او یو ماده پاتیدا نور ټوله مادي تصویب شوی دی صرف د مصطلحاتو ماده پاتیدا چاغی کی د دانشګاو پونتون مشکل دی چا ماغه مشکل د وکیل صاحبانو ترمنز سبب دي دی دیګر دي چې موږ په کُل كل په کلی ډول باندې د قانون تصویب نکو دغه قانون او میډالونو م قانون دی پاغی کی هم مشکلات موجود دي هر وکیل غواړي چې په خپل نظر باندې دوی د منطقي قهرمان په دغه نشانو نو میډالونو کې ځای پزایي و ګوري دلته بیا دلته بیا نو اقص د کمیسیونونو نه دي او یاد یو شخص دی وکیل نه دي بلکې په عام ډول د افغانستان هغه مشکلات چې په افغانستان کې موجود دي قومي تضادونه دي دلته ژبني مسائل موجود دي په افغانستان کې په حبې بعضې موارد موجود دي چې قومي قوم غرايته لمنوي همغه التون دي چې دغه قوانين دواړه پټ شي وي همدا ډول د انتخاباتو بحث راتلون کې ولسیجرګه د ولسمه دورې لپاره موګه قوانين تسویب کړي دي قوانین موجود دي هغه په یو قانون باندې پولیسي جرګه کې اوس هم د تشکیلات او صلاحيتونو د انتخاباتي کمیسیونونو قوانين باندې په غیبه بحث روان دي ځینی وکیلانو په دې نظر دي چې دا غیر قانوني دي او لسی جرګه نشکوي چې د خپل کاری دورې په اخر کال کې د قانون باندې بحث وکړي اما ځین وکیل صاحبانو وایي چې نه برعکس باید د قانون تصویب شي ترڅو په انتخاباتو په کمیسیونونو کې تغیرات راشي هندړه ول موږ په نظارتی بخش کې هم په نظارتی بخش کې هم په خاص ډول زده لوړو زده کړو د د معرفت د کمیسیون مسله تاسو ته یادوم په نظارتی بخش کې موږ پر اتلون کې کال کې ان شاء الله خې برنامه لري هغه چی شي د افغانستان بودیجه د افغانستان په بودیج کې تر 29 کال پورې هر کال 15 او تر 30 میلیونه ډالر پورې مکت د سکالرشپونو او یا تحصیل بورسنو لپاره په نظر کې نیول کېدل اما بدبختانه چې سکه لي موږ هغه 15 میلیونه هم نه لرو یعنی هغه محصلین چې په خاريج کې د افغانستان له د حکومت له طرفه تلل دي دوی د معاش پیسې هم د افغانستان حکومت نه لري چې دوی ته معاش ورکړي دویمه خبره نوی محصلینو لګلو خبره ده هر بورصو د هم دوه ولدي چې د تلویزیون کتونکو باید په باندي پوښي وهغه بورصونه دي چې خارجی مملکې د همکاري په همکاري کوي او موفترایگانې افغانستان ته ور کوي او یو هغه بورصونه و چې د قرضې په د قرضې 사이 په حکومت کې د قرضې 사이 په وڑندې سره د افغانستان د مالیو زاړه دوی ته 50000000 بنزلس ملیونه ډیر شمنونه بودیجا ورکوله د دا افغانستان دولتي پیسې ورکوله اخستل شوی برسونو او د افغانستان معاصلین به کتلل موسلس مو په کدی با سره شو چې د وکیل او ماکل ترمن فاصله مقداس ویل کدی د تیره حکومت یو سملکی چې د حکومت او خلکو ترمنځ یو واټن شتون لري فکر کوي دا معنی چې د واټن د ولشتي خلکو ترمنځ پیدا شوی وي وګورئ ما پر ډیر باسو نو کې ستاس سره هم ویل دي په نورو میړیګانو کې هم ویل دي چې د هر څه نه د مخه د غوټن د پایدایښت لپاره موکیل او وکیل دوار ملامت دي موکیل ولې ملامت دي په هغه ورځ چې د دې رائے په طرف باندې زی د ناسنجيده رائے استعمالوي په قومي تمایلاتو باندې په حزبې تمایلاتو باندې باندې والی باندې رائے ور کوي نه په علمیت باندې دویمه مسله چې ډیره مهمه ده ورست دي چې د رائے استعمال کړه هغه کل <سؤال> چې ولسیجر کې ترازی آیا د غد درایت او علمیت په دکه موجود دی چې د غ واټن پیدا نشي د موکیل او ولسیسته تاسو د دې اشاره وکړه چې د علمیت پاساز باندې را ورکړي چې یو سړی لوی عالم وي پور فایسور وي مفکر اول درجه مفکر وي دی ولایت نراه واخله پولیس چې کې خلک سره اړیکه و نسته دي هر هغه خلکو ته څه په درت خوري فکر مکه وي چې متعهد سره ورته په درت خوري والا کی یو ورځې مكتب هم نیوي له هغه خپل خلکو تر څنګه بل اړ یغه ورته ډیر خوي زماده علمیت نه بل صرف هدف دانه دی چې په قلم باندې پوي او دی پروفیسور هر هغه څوک چې علمیت او درایت لري هغه په دیم پويږي چې څنګه د خپل موکیلینو سره د روابط ولري تاسو وګورئ وکیل صاحب هغه وکیل صاحبان چې په دې مسله باندې پوي دي او په دغه ډول باندې ولسی جرګې تراغلی دي هر ورځ دوازې ته ډېر څلويخ نفر مېمنخانې ترزی او هر اوراز هر اوراز بل نه غادي د دوی په کارونو په سیمنډي وهې د دوی, مشکلاتو, دی مشکلاتو دی دوی مشکلات د مشکلاتو د حل لپاره پلس هاو ټلیفونونه کوي تر څو د دوی قانوني مشکلات حل شي هم دا ډول کلک ولایتونو ته دوی تشریف دی په ولایتونو کې د موکيلینو سره هغه روابط کوي هم دا امر کم وکیلانو دی چې خپل ولایتونو ته ځي هم دا مسله ده انداغه مساله بل. دا چې ما ویل چې پاوله ورځ رايي غیر عادلانه استعمال شوي اوس موږ چې دغه رخصتې په جریان کې مستند ريپورت جوړ کړو ترڅلو ډیر وکیلان له هوا ده بهر ول مستند ريپورت موږ په بندوز لري ناشر شو منم منم بختيار صاحب ویبا دغه وکیلان واقع ته چې هغه خپل ولایتونو ته کم زی کم سفرونه کوي ز درته ز درته د خوست ولایت یو مثال راوړم زموږ د خوست دي ولایت وکیل ساده هر یو په خوست کې دفتر لري او دفتر ته روزانه په لاس حاو خلک مراجعه کوي د دوی مشکلات او رېدل کیږي او په هغه وخت کې چې موږ دلته په کار هم بوخت یو موږ کوشش کوو چې د دوی د د دوی د دو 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 مشکلاتو د حل لپاره کار وکو همداسه هر وکیل د هر ولایت کوشش کوي چې د خپل موکیل د خپل موکیل مشکلات حل کړي ما دا ستاسو سوال هم پام دی چې حل کیږي کله چې په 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 یو ځای کې په منطقه کې د غرايا په خوس سوچ او فکر سره استعمال شي او دا سه اشخاص ته ور کړل شي چې د ټوله فاصله ختم کړي شي زه فکر کوم دا مشکل په خپل حل شي مننه کوم به تاسو خاني <سؤال> سپ دیو موکل <سؤال> په توګه باندې <سؤال> او دی سیاسي شنن کې په توګه باندې 20% د دغه وکیلانو څخه تو بهاره بیا راي واخلول شيږي بسم الله الرحمن الرحیم باور وکړي صاحبانت سلام درنو لیدونکو او ریډونکو ته سلام سپیکر کوم ځواب کو ک پارلمان یا پارلماني فرحنګ کلچر مګت څړو پارلمان به د احزاب له خوا خاصه د زونو مسؤل او مؤسساتو له خوا خاصه د ولسمانای اندګي جولس مسؤول اورګانونه عذاب بدبختانه په پاکستان کې عذاب نه لري لحظه برادي وخت از موږ قبيلوي ټولنه نه ده جغرافي اهميتونه يا جغرافي اساسات اهميت لري خو دې ټول بر خلاف سنوي ولجلس جرګه په حسسه وي دا زله کلسب سره يګي کومه د خبره مله نشي دا ولجلس جرګه پخات په سلو کې زات په سره کتره اتیا پرسه ده پوری په پښتو باندې دا راځل شي چې څوکې نه په داسې غوسته نه زه وکل درته کانس ډريسه وراي د نودليبي د وکل صاحب په ولایت کې یو داسې وکل و چې تقریبا هیڅ دغه یو دمرای د تامل پاسه باندې یو یو وکل په دغه مرکز کې زغپله کاندیدوب ا زغپله باندې دلته کاندیداتوري و زمږه ملګری وش شریپلا کمال خیر نوم بینخوازه نه نه زه دهغه ارغ زه احترام درم په <applause> دې درنکس راورتا تر در خبرې پولیس تقریبا ونی پیسا درای د غسوله معلومی سولې نو هغه دی تقریبا د بریا لیټوب صد یعنی پرنسوس پیسې لريو په دریس پیسې درای کې بتغلغه د غسوله یو مسله ده چې دوی وکیلان ستاس پاینا باندې کڅم تاسو ولچی اتی پیسې په پیسو راغلی یا په ډول باندې راغلی یو تدوی را تک ده یو دوی وکالت ده اغه سړی کې پیسې راغلی کې د شی خو وکالت تراغه چا کړی چې تاسو راي باندې راغلی زه غواړم چې خبره داد کلسیټي پروسیجر په اساس باندې کلسی پروسیجر له بنیاډه په اساس به هغه د غارنلارې اغه دغه مسولیتونو پکه ساک یو نکيږي هغه ديموکراټیک مسؤلیتونه هغه <تصفح> ممندا مسؤلیتونه وه وضعیت اوس او تیر پرلماني انتخاباته په اساس باندې تومره تغییر کړه دي امنیتی وضعیت مه من منزور دي کوم بدلون فکر زی... هغه له مثبت یا منفي زه فکر کوم چې دغه هغه حالت له بخوانه به تر شوی دي خصوصا په امنیتی برخه کې په امنیتی عرص کې هغه په ډېر خطر باندې په خوا به امنیتی حالت تدغندغو پدې بو عقلن لګ سبب ول سوالي پالې اګه دولتي مؤسسات سیږي خدمات امنیتی خدمات رایا کول اګه به موجوده ا اوس څنګه دا مخکی ډاکټر صاحب سات اشاره کوي چې شمد ولایتونه دي چې کېدې ش وکیل لاره نه ځوان مجبور لاړ شي او امنیتی وضعیت پکې خنډي دي او کېدې شي بخې او نشکوله چې خپل ولایت ته لاړ شي زما سوال دا دی چې امنیت دومره خراب دي چې وکیل خپل ولایت ته نشي تلل د څنګه راي واښته ولشرګي ترغه آیا وزیر وزیر دومره خراب شوی په دې ولایتو کې وځیتله په خوانم خراب وو وسم خراب ده او راي خستل شوی نه ده او دغه نمایندګي سي ده دغه نمایندګي هغه ديموکراټک سټراکچر سي ده کنه د پکو نمایندګي هغه اډو موجود نه ده لسر اسخه موجود نه ده ګور چې د خلکو وایي چې موږ د خلکو نمایندګان وکیلانو یا د خلکو کورده اما په uh, په عملا عملا زتا ستاسو ښایم په په زابل په هیلمند په دغه ځای نو کې دغه پیسې چې دوی دغه کولای شي هوا, خارجي هوادن سفر لري ځان سره وړي په دغه پیسو دی یال تخپل امنیت خو دې کولای شي چې په پا افغانستان کې بس به خدمات پیسې واخلي ام دا ده حالت د بد راغړیدل ک چې تورځي کوم عمل کوبندانه امنیت ولې ځان سره ګماري عقب تټمیر کې هغه ته یو قسمت دغه ورته ورکړ کده امکانات پلاس کې ورک چې هغه صاحبیت و ساتي دغه پیسې په ټیکټونو کېږي یا د کابل نړیواله وای ډګر د احمد کرزی نړیواله وای ډګر د کوم پرواز نه ښی یعنی مانه الټر ډګر له دغه ښی پښتنه وکول یو سلشل نه پر وکیلان یو سلشل د پر وکیلان بهر تټلیو یعنی یو قسمت بل دغه لې ومنندو زم په کنده کوو زیات په ډغو دلته موجود بنده دا په څو باندې دي کومه ځانګړې امنیتی خدمات واخلی یا امنیتی خدمات ترغیبتي یا امنیتی خدمات تشبیکي یا اقلن ال تاسو په ما مسئول مقاومت دا دینې قلیصه چې تاسو یې په پیسو بنظام نت واخلی په ولایتو کې وکیل ساده لډاره امنیه کومندان یا نور امنیتی چارواکي ډېر امنیتی تدابیر ورته نيسي زړه توانس دا دا په دې خاطر نه وایم چې د دې د پریسي دولت ته ورکه په دغه پیسو د کومه محلي خلک لزان سره په کله د خپل <سؤال> خلکو نمند دي د خلکو ریقوت ديزان د پدپای سپر واړی پایسي د وړاندې وکی سره ما غوښتل چې خلکو هیمايت لري ملاتړ لري د خلکو وکیلاندي همدغه دغه پیسې چې ویګراګانو باندې ورکې یالته نايټ کلبونو ته دي د پایسي د راوخې ما غوښتل چې ځانته دې پای دغه پټولکې هم باغه د پای سيستم د دوی لپاره هم باغه د پای سيستم د افغانستان لپاره هم امنیت متحرک شوی امنیت په پداسره کومه تعال خلک <سؤال> خو اختیار باندې راځي چې خلک به څومره پويشي وي چې رايڅنګ وکړي خلک بیچاره ګان سمره راي کوي پاندغه کابل کې <سؤال> سمره راي کوي ولسمه په ویلایت کې سمراهه ورکړلس ول خلکو قرباني ورکړل خلکو دی یو شعور په با اساس باندې را ورکړل کین راي راي تر هغه چا په لید سره چې خلکو اراده تسي ما نه کوم قانی صبر تا ګرځم سات بیا یو موضوع د رئیس ولشیرګا گفت طرح یا پالیسی راکړه حکومت افغانستان د مواردې صلح صوبات عامه ساخته پاتسوی ولشیرګا تسپیب شوه راي بګیره صلح منجاس کله چې قرارداد مجلس آغا استان از وضعیت امنیتی او حالا تفغانستان از ولایت شنپس به موسوال مئم کې بوس به یې تر رائے دروست وکړنه یا رد کول نه یا تصویب کول نه ما فکر میکرم نه تنه اعضای ولسی جرګه بلکې عام مردم افغانستان حتی شما اگر از از یو ولایت مشرقي وضعیت یو ولایت جنوبی را پرسون کنی به طور کامل در جزئیات مفهمه کې وضعیت از چه قرار واست واګه از یو ولایت شمالي وضعیت یو ولایت غربي را پرسون وکنی عین قضیه است یعنی هم وکیلا از نظر امنیتی در جریان هستند و هم مردم افغانستان در جریان است که دی وطن چه میگذرد اما و هر نوع سیاست گذاری کلان یعنی هر خصوصا در موضوع در ارتباط با آوردن صلح و ثبات در افغانستان و گفتگوهای سیاسی که در سطح منطقه انجام میشه یا با گروه هایی که فعلا ضد نظام میجنگند جنگن با اونا صورت میکیره مردم افغانستان در جریان باشه به نمایندگی از مردم افغانستان نماینده هایشان باید در جریان باشه که آیا ای صلح ثبات با چه امتیاز و با چه مثلا داد و های صورت میگیره سوال هم با... اینجاست که یک وکیل چی میفهمه که موکلین نزی یا مردم ولایت ازی ای صلح هم میخواین یا نمیخواین صلح طب... به کدام شرط میخواین چی صلح میخواین چون کسانی که در میدان جنگ هستن و در مشکلات بهتر که چی میگذره و چی باید شود طبعا وقتی که شما صلح میخواهید در آوردن صلح چند چیز اولویت داره یعنی یا میشه گفت که در آوردن صلح خط قرمز وجود داره منافع ملی تعریف شده است گرچه در حکومت فعلی گذشته افغانستان در حکومت فعلی از منافع ملی کدام چیز مدون یا تعریف شده وجود نداره اما مردم افغانستان نظر به مشور و آگاهی که دارن میفهمن منافع ملی چیست تمامیت ترزی بالاخره تعریف شده است مشخص است و دستاوردهای 13 ساله از نز... دمی 13 سالی یا 14 سالی که سوپری شد دستاوردهای بود دستاوردهایی که به وجود آمده در یک فضای دموکراتیک اینا بعد حفظ شوند یعنی هر نو صلح و, و هر نوع معامله که خلاف میل مردم افغانستان بوده باشه فقط یک امتیازدهی باشه و بخواهند که از طریق و کساي را ورده سياسات افغانستان بسازند در ساختار سياسي شامل بسازند او دستاورد انچناني او نفش به مردم افغانستان نباشه او صلح تضمين نشوه او ثبات دري دري جغرافي حاکم نباشه طبعن باز مردم افغانستان نسله قبول میکنه ونکه وا نو جرجاني یا پروسيک به خاطر اوردن صلح او ثبات کار میکنه نو کميسيون يا پروسه را قبول خاط كردن به او خاطر جا داره که هر نوع حرکتی که حکومت افغانستان انجام میته نماینده های مردمشان باید در جریان باشه هیچ چیزی در پشت پرده در یک حالت در یک حالت مبهم نباید صورت بگیره اگر صورت میگیره بگیره باید مردم در جریان باشه تا نظرخواهی صورت بگیره از مردم این مشکل است که از آن مردم افغانستان نظرخواهی صورت بگیره وقتی که ما شورای ملی را به نمایندگی از مردم افغانستان داریم این می که از مردم سوال اینجاست که چقدر خوب اینا توانستن نمایندگی نمایند یک سوال دیگه که چرا اکثریت مردم افغانستان از نمایندایشان در پارلمان افغانستان ناراض هستند توقع مردم بلند است یا آزای مجلس نتوانستند که درست نمایندگی کنند هر دویش اما ما ترجمه میتم به این که بیشتر توقع مردم بالاتر است از آنچه که در صلاحیت یک وکیل است در قدم اول سیستم پارلمان افغانستان پارلمان حزبی نیست که مثلا در یک چوکات حزبی حرکت بکنه و حزب است که بر مردم برنامه و پالیسی را میده طرح امنیتی میده طرح اقتصادی میده طرح سیاسی میده باز مردم از طرح هم میکنه باز به با سیستم از وکیلش شما میکنه اول خو وجود نداره دوم پارلمان افغانستان مثل دیگه پارلمان های دنیا واری هم نیست که ازایش دارای یک بودجه مشخصی بوده باشه که در چارچوکات اونم بودجه مشخص بر موکلینش خدمت بکنه که مثلا مثلی که فکر کنم پاکستان این آمریکا رقم است یک بودجه دارند اون بودجه البته در بودجه ملیشان یک وکیل میتونه اولویت بندی بکنه بر موکل خود از اونمو مصرفش اونم مصرفش اون بودجه را به مصرف برسانه و مردم مردم شاهد یک نوع پیشرفت میباشند اما در افغانستان در دست وکیل چیزی نیست زمثال براتان میگم وکیل قانونگذار است قانونی ره باید پاس بکنه یا قانونی به تصویب برسانه که به نف مردمش تمام شوه مردم در مجموع افغانستان وکیل کسی است که مشکلات مردمشه به گوش حکومت برسانه و پیگیری بکنه که حکومت در رف مشکل از همی طبقه اقدام بکنه یعنی گام برداره و او را مرفوع بسازه <applause> اما موکلین بعضی خاص خاصشان به حد زیاد از فکر میکنه که اینمی وکیل یک،, شخص تامل اختیار از هر آنچه را که وکیل بخواد اما دکتر ما یک برنامه داریم بنام آواز مردم یاد خلق و غک که اکثریت ولایت افغانستان رفته ایم و بحث کردیم و سوژه اساسی ما انتخابات پارلمانیسته مردم هیچ شکایت نکردن که وکیل چرا برامت چیز نداده شکایت مردم از وکیلا چیست میگه اول پروژه‌ای که باسازی است یا وکیل میخواهد که خود از اون قرارداد بگیره یا مانع تطبیق از قرارداد میشه خب یا ما... که می از که میگن وکیل به به خاطر نظارت از کارهای اداری محلی خودشان میگه رئیس دن... قرار میکنن. دنمی... خودشان قماندان مردم از این چیزا شکایت آدمی ها... قسمت بل... ما کاملا هم نظر با مردم افغانستان هستم که در اکثر ولایت ها گفته هم فراد دریا بانک تا بانک است حالی وکیل تا وکیل است آه آه. در یعنی کلشان در... حکم بله. یعنی در اکثر ولایت ها بله. حتی تا, تا یک قرارداد معمولی سرک پاک پا کردن هم یک وکیل کوشش میکنه سهم خدا داشته باشه اما در این قسمت مردم افغانستان حق میتیم که وکیل ها راست میگن در چیزشان مداخله میکنن اما جالب چیز مطابق با پالیسی های حکومت وحدت ملی یا حکومت فعلی بیشتر صلاحیت هایی بر با به ولایات که ولایت ها بس هم قرار داده بتن و مشکل در اونجا حل بسازن این یک مایه نگرانی هم است از یک طرف یک گام مثبت است میشه از یک طرف بلده. یک گام مثبت است که همو پروسی که باید در مرکز تیمرال شه در ولایت تیمرال شه زودتر است و امو کار نتیجه می‌ده. چون ما бешар аз замон кори дар назар бигир бешар аз ф о заон кори надорем дар маноطқ сарсер в дар манқ гарсер анон аз назар гро апо камар кор екн в аз тараф диа бозорау қам вкилсоибое к кшиш мекнан д р қарордо хд шрик бсозан бозор аз воа гарм меша ао и боз бармегарда ба мардм афғонистон тасимгирнда мардмс мардум чире вакилам бояд шиносои бикна касое к баршон хдмат карда кор кардан وрм шиносо бикн کسایی که بیشتر با منافع ملی مردم افغانستان کار میکنه اونا رو شناسایی بکنند نسبت به کسایی که بیشتر در گلقی اما او در شرط است که رای, رای سرنوش ساز باشه چیزی را که قانون سب اشاره کرد که 80 درصد به اساس پول آمده نه برای مردم خب گرچه در افغانستان ای غیر ممکن است که ما فساد را ریشکن بکنیم اما تلاش باید صورت بگیره که تا هر مبارزه صورت بگیره که تا فساد ریشکن شه بخصوص در نهادهای انتخاباتی اما ایرم رد نمی کنیم که شاید تعدادی ب توس مثلا یا به توسط زور یا به توسط روابط سیاسی که با نظامو همو وقت داشتن یا به توسط پل ای, ای طبعا تاثیرگزار است در یک کشوری که نمیفاهم بیشتر از س چد س یا ۳ن درصد مردمش زیر خط فقر زندگی میکنه هر کار ممکن است هم اقتصاد تاثیر خود داره بل. هم روابط سیاسی تاثیر خود داره هم زور زرد تاثیر خود داره احتمال داره یک تعداد اومده باشند اما یک ما از تجربه براتون میگم که تعداد کسایی که از طریق پول آمده باشند طبعا کسایی هستند که اشخاص متمول هستند دارای یک امکانات خوب هستند اما ما دیدیم که اکثرا بیشتر به نفع مردمشون کار کردن نسبت به کسایی که تنها فقط یو اقتصاد بخورنمیر درشین په خاطرې کې انمایي کې از امکانات شخصي خود استفاده کدان زمينه تحصیل بر په تعداد ګفته ب... مې شي چې په خاطر مسؤليت پلماني شومادل او اصل هدف شون مسؤليت پلماني بودا ما در پلو شي تجارت او کاروبار وکړ تہ تشکر اصول سپ اوس اص... په قانون کې مداسي وی چې خلق ولي بایټ خپل استازي په پلمانه ته وټا کې تدیل پارش د دوی استازي تو بکړي دوی غک پورته کړي د حکومت او وملات ترمن سپول شي اما په ولایت غ خلق شکایت لري خلک وایي چې دا قضيه برک شوه د ما ګمرک مامور غلا کوي تر شای وي وکیل ولاړ دي رئیس پی ادارې کارن کوي رشوت خوري زر نور قضی لري څو ګرته چویل نه شي ځکه چې وکیل په پارلمان کې ملاتړ کوي غیر مسول وسواله ډله ده په خلکو باندې ظلم کوي وسل لري څو ګرته نشي ویلې شکایت کوي ولی وکیل سپه ونم لا تړکی دا قضیو ولې په یو شمیر زینو کې برک سمم شوه وکیل د دې په ځای چې د خلکو په ګټه تمامه شي د خلکو په زړه تمامه شوې ده اقتصادي پروژه ده چې وکیل څه تقرارات ورکړي شيخه کوورنکړه چې هغه پروژه درېدل د کار پکې نه کیږي ښه زغواړم لږ په تفصیله خبرو وکړو فضیمندي بختيار صاحب تر یو حد موافق تر یو حد دغه دیولې سيجرګي وکیل ته ټول ولایات رایه نه ورکی خ خپل ولایت می منزور د ازما د یو ولایت دا ټول ولایت نه دی ټول ولایت خو یو وکیل ترا نه ورکی خو سل نفر کاندیدان دي دا ټول ولایت راځي دا سل نفرو کې راي استعمالوي 15 3 19 15 نفر کامیاب کیږي د 80 نفر اصل نفر چې ناکام شي د دوه طرفدارن ټول د دې وکیلانو مخالفت دي د ازمو ټول نه دا, دا, دا رقم ده بیا دا وکیل خپل کړنو خپل عمل باندي ثابتوي خپل ولایت تا دغه خلکو ته دغه مخالف خلکو ته چې دا وکیل غل... څوګو کومه کله چې منفي نقطه نیوي نمګړتي اني وي ک څوک بيځای تمره نیو کېو کې خو څوک پیږی شي نشته راځم راځم ستاسو سوال تم جواب وایم د د تاسو خبرې رنګ غړل دلته اصلا بدبختي د هغه ځای شروع شولہ چې زما رهبرانو زما جهادي رهبرانو زما سیاسي رهبرانو زما د حکومت رهبرانو خپلې موهري ولایت تولې غلي دی والیان په صفه حرمیاشت 45000 100000 ڈالر راضی او خپل رهبر ته ور کوي او دغه رهبر همغه والی په مغو ولایت کې ساتي مثالونه وړې درکومې ولایت وړې درکومې ګوري حرمیاشت 100000 ڈالر راضی او رهبرانو ته ور کوي څو کې 100000 ڈالر چاته لګي درتوایم درتوایم در درتوایم در <سطح> ځکه اوسار والی څه بووی چې ما خونه دی لګلې چې مشخص کوم والی زه د خوست مثال در کوم د خوست د خوست په په یو ساحه کې د 2 نوې کال کې 2 میلیونه ډالر په یو ساحه ساحه باندې د هندو فارم په نوم باندې د افغانستان د وزیرانو شورا پریکړه وکړه چې د افغانستان په بودیجه کې ملي بودیجه کې شامل شي او یو زراعتي فارم د خلکو لپاره جوړ شي اما د خصوص اداره ورته اجازه فارم ته نو ورکوي برعکس د 2 ملیون ډالر انتقال شول وکلمس کی اوسلی سپتاس وکیلانو خصوص ولید تقدیرنامه ور نه کړه نه مانه دا ور کړی وکیلانو ور کړ کنه هغه شخص نه په پختنه وکي کم وکیل ور کړی دا یو وکیل ور کړی دا خو هغه کی اصولی نشته خ... د اصولی چې چاته تقدیرنامه ور کوي د کار او عمل په نتیجه کې ور کوي زدا چلور کار نه لري و هم چې زم ما په ولایت کې فساد اوشته رسیدلې ده دا څلور کال نه ري وهه خو بیا تا غوښتنې بارک سه دوی د سويچ 600 مشکل شخصي والی سره ده هغه موږ د قرار داد په سر ده اوه وي دګر یا ديده مسایلاتي تاسو وګورئ تاسو وګورئ ماته جزاره کې چې زوواب وندي مسالې ده زکه ډېر دلچس په مسله ده او, او, دا, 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 ده. او, او دا, دا باید روخانه شي بله دې هوائي دګر پروژه یو مزارعي ځوان د حق نيولې دلتا اصلا حقائق په ټیګه د خلکو څخه خو تاسو باندې سدا کې تاسو فیصدیتې نه وسته ګورکان نه ګورکان د دې لپاره چې وځي وځ دغه هوائي ډګر بودیجه وصولي راوړي کرځای صاحب د افغانستان ولسمشر دی شاهد دی زاخیروال <تصف> وال... او بخنه غوړم زاخیروال د افغانستان وزیر د مالیه دی شاهد دی نجفي وزیر د ترانسپورټ دی شاهد دی زما خبري باورې هم دغه وصولي و... چې دغه کار را روانه وکړه شروع یې ک ها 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 تر دغه هدا چې دې هوائي ډګر ته بودیجه راوړي اما په قرارداد کې بدبختانه د زین او اشخاص او اولیان او نمائندگان راغلل د طلبيته خو وی بیلله اما هغه کسان چې وزارت ترانسپورټ کې میدان کم ولایت کې میدان جوړ کړي بریندا شوول کلې ولایت ته مراجعه وکړې چې میدان جوړ کی دوی ورته مخونی ولا تر دانن ورځي مخنيول کېږي او د خوست د هواي ډګر میدان د خوست د ادارې په په مکاتب باندې همدا اوسیم کار پټه پدریده لایده تر حق مهندزي چې کړه ذمہ دار چې زما د ٹھیکدار مزارای دی زما زما د د د د د د معلوماتو په اساس باندې جمهور تامت لیليدي او د ټول اسناد مو غوړي دي وګورئ قرار دادونه وکیلان نه ور کوي د افغانستان خلک دي هم ټول نن کار نه شي کولئ وګورئ قرار دادونه وکیل نه ور کوي ټول وکیلان نن کار نه شي کولئ قرار داد نخلي نه اخلي به مګر هم قرار داد وکیل نه ور کوي قرار داد, نا داد, داد وزا... حکومت وزا... ور کوي سر اعظم د دې ولایتونو کې یو پروژه ده چې وکیل ونه غټلو د وکیل صاحب شرکت بل شرکت هم کار نه شي کوله درا دوئ درا دووم زدر توای اجازه راکئ چې زه داسې د مثال په توګه خلک مونږ غوري هغه پیږي په ولایت کې موږ د مکتب ترنیمای پور رسیدلې د نور وکیل صاحب کار درولای اجازه راکئ بله د خوست ستراتیژیک پینځه پلونه نمونه اخلم غواډې نو نو ورولایته کې کار نشي کوتي د ځو وکیلانو حالت د نور ولایتو ولایت ولایت کې شاید د وکیل نه غواړي چې دا غوي ولایت انکشافي پروژه ودرېږي هم هغه کسان چې د بل ولایت راغلي دي په غو ولایت کې غواړي چې بجو نډه کې هغه انکشافي پروژه را دوی لکه زما د انډوفارم 2 میلیونه ډالر د اوسم د افغانستان بودیجه ترڅ شي وکیل سره ولیدو اړقمندی لري چې باید یو کس په ګمرک کې مقرر کی دا بدبختی ده او دغه د پختنه باید د افغانستان د مالیه وزیر څخه وښي چې د افغانستان د مالیه وزیر د هغو وکیلانو لیست میڈیا تورکی خپوری کی چې څوک ورغلی دی او چا په ګمرکاتو کې تقاضا دی مقرره کړي ده او دا بخوي چې د افغانان ملي ووینی د وکیلانو هم هغه وکیلانو چې شپاورزمندي وې هغه وکیلان شپاورسته تحصیلي بورصونه راوړي هغه وکیلان چې خلکو ته کار موندنه کوي هغه وکیلان چې خپل ولایت ته انکشافي پروژې راوړي هغه وکیلان چې هر ورځ هر ورځ بلنه هغه منډي وې د ولایت د لپاره انکشافي پروژې راوړي د هغه وکیلانو نمونه هم باید بدنام نشي د هغه وکیلانو ترڅنګ چې څوک دا کارونه کوي دابطه بختی د د د د د زمګ د ټولنه ده دابطه بختی خپل په ملک باندې اچوي په مکهونو باندې اچوي دا پرا دا پرا ز په هغه رهبرانو اچوم څوک چې خپل شخصي وزیران په سهم باندې دي حکومت څخه اخلي او والیان بیا والی مقرر کی وزیر مقرر کی هغه ورته تا جيبوت پیسې څه راوږي والی مقرر کړي د یو لک ډالر خپل رهبر تللیږي خوست کړي چې تساعد د پمیاش کې یو لک ډالر والی خپل رهبر تلته دي خوست د ګمرک عاید ټول جيبونو ته ځي ټول د افغانانستان بودیجې تنرزی سو جيبونو تزي تقریبا 30000 کسانې سره تقسیموي جاما د خوست په هغه ځای باندې چې ان دو فارم باید جوړ شوي فارم زما د موکيلینو حق دی هلت اوس بلن منزل ویشل کیږي هم دا اوس پروګرام کې بلن منزل دی باید وی ویشي سلوي ختي سلروشت یا یادی هرڅونه چې دی ماته نه دراملو زکه دا اوس د خوست په ولایت کې تقریبا د 1500 پښاوخه کې نومري ویشل شي د اني مي خرچ شي وي دي په پینځلا کافانه ای باندې ګوري په ټول ولایت کې دا کلاس نه لري وکیلان په دې کلاس نه لري وڅوک وکلم نه ګوري د خوست په ولایت کې او په نورو ولایتونو کې زمنده اوس تاسو د ټلویزیون دلاره خلکو ته وایم کدې اصولې په نوم باندې په خوست کې بلن منزل او یا هم نمره پیدا شو ما د غرغړکې یعنی یواز د ځان دفاع کووم مننه او, او دا چې په خوست کې نور وکیلانو نمرې اخیستی دي دا د خلک پویږي دا غنره دومشتداس وکیلانو چا نمرې یعنی د خلکو شکایت په زیاده په ولایت کې بیا نه خود ټول وکیلانو نه یاده شخص دی یاد کی یو تیر شکایت مننه قانیسه باسا سره جمبندیکوم صومراده پور یو سلیپتی شاره وګرچې دلته رهبران مشان ملامات دي چخلکسان ولایت ته لیګل دي هغه دوی ته پیسې لیګاغه 4 سال تکي یعنی د وکیل کارم نتیجه نو ورکی یا وکیل نشي کولای چې مخيونسي اما په بل برخې کې خلک شکایت لري چې ګمرک کې مامور د ګمرک قماندان همدغه وکیلان یا ملیشورا غړو پورې تڑاول لري نو راسی ځینو کې ریاستونه پم دې ډول باندې یا ایداتي منابع چې پم دې ډول باندې زه فکر کوم چې استنای خبره بالکل سيده وګي څوک هم خبره نشکواله نشکول وکړنداسې او نټول باندې حکومت نشکې آوا زه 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 بده خپل ولایت په پاسات ته د زابل ولایت یا پاکستان لاريو غریب ولایت سره انت زابل ورکوې چې دانن هم د ټوبرکلوز لپاره تشخيص به شي نن هم لاس مندره غړي لزابل سره د ټوبرکلوز په تشخيص آواله صدقه ده زابل کې تاسو وګورئ چې ته پمپ دی عادي سړی او اتمی دی وکیل دی پزابل کې نمرې دی وکیل دی پزابل کې لو وکیل لو وارث خو وکل وکلان حمایت کوي او پیدارو کې اندغه شیدي سی فکر کوم چې دا ټول نظام سي د پصاد حالت ته تللی دی دغه دغه چې پاسید پاساد په لور ساته باندې موجوده پاساد توجيه کوي پاساد افغانستان په پا پارلمان کې توجيه کوي دغه توجيه لپاره لارې موجود دي د هغه توجیه لپاره مایک شته د هغه توجیه لپاره خلق ګمار شي بي په دې پر سيره باندې یو سالماتي د زه دا خبره هم نه را دومله کنه چې وکلسه بوي شي د تنظیمونو جهادي تنظیمونو رهبران لژنه پاتسد او چرواکس په هیمايتوم لا ترکي یو شمه دغه مبلغ په مقابل کې دا هم شته اما په دې ټوله دغه کې د افغانستان پارلمان باندې شویل کې ولا چی اقلندغه څان باندې نو دغه پاوله باندې حکومت مجبور اکی شي قوانين د امز لایحه رامز ته کی د خپل څان په حکومت فشار راولي شي دغه شپاپ پروسیجرونه د دوالیانو پټاکنو کی د لوړو مقاماتو پټاکنو کی یاد د ګمرکاتو د د عوايدو تصفيه کیه پکار باندې ولبي د خپل وکلا نو د بخنه ولر یعنی د عید کوم عیدات منابې چدي په دوه کې په دا ګمرکو کې تاسې نه چیوازي د دولت قوانين د غکري پرشنيات او پرلماندي وبني خپل پرلماندي نه د د تاسغه وکري داسې پلټري قوانين لباې پرشنيات کې د ری پاساس باید پاسا او لاغي خدمت وزارت وسی لاغي سخت شدید د غوسي په نظام د غرا ولی دغه سمې بنده کوي سي دي هوسپيټال پاتمي دي پيرسې د دنا پرپلاس کوي د زابل ولایت ماتمي د استاد صاحب د ستړي پلاس کوي د هرات ولایت لدی لدی. یو یو سی سی آغا آغا ما اتمي د داس چا پلاس کوي سره د جبهه اسلامي لقمندان سره دا غل د خلعر لري د اسماعیل خان سره زبکل کونچ کدا یو کوي پرلمان یو جواب کوي پرلمان یو دغه سي پرلمان سپاسېلو سره دغه د وکول سره خو ځولای اغه حمایت اغه بلاتل سي د وي چې موږ د خلک د دروس ته د ځيني پرچا جا ولکي جهادي رهبران یا سياسي رهبران لوخان زين خلګي مایت کیږي زنه خلک چې پخپلوکه توګه باندې تلي د کارس چیر یو مثال خو راکې پخپلوکه څوک تدیتلی لی ولکه ته یا د څه فکر کوي یو داسه د ګمرک رئیس باغه په پخپلوکه سړتللی هغه به د مسلکات په اساس للی هغه به د پروفیشنلزم په اساس للی هغه به په پېشنه یې ورکړي د هغه شابه د رهبر لاسني د هغه شابه د وکیل لاسني د هغه تر شابه د د د د د نورو د هغه زور واکول لاسني در ټوله ته مطلب ده زه دغه کې په څو موده باندې د پکتکار ګمرکو یعنی دې پکتیکا کوم لري چې خپل باندې یو ګندیدغه زبر خبره یا ده کوم زکه دا خبره سیاسي ده د افغان ملت القی یو داس څوک د ریکالوس دی هغه پلان مر سوي و دې په خاطر باندې چې دا غی له د کانادا څخه ډیر قوی کفالت وسی هغه هیڅ رقم مالیات هیڅ دا کړی نه درلوده پکتیکا کوم لري چې ور کولای دې په خاطر باندې دا پلان را پرانلته او په همدې کې مون شو او اپغان ملت د د د د د د سیاسي مبارزت ته احترام کړي او پوسټ ګمرکۍ پوسټ یې نام کړ توار کړي یعنی yani دا رقم ترغیب ده سیاسي مبارزات په ترتیب باندې تشویقي په ترتیب باندې ترغیبي زه د خبر په شمال کې تر دې بد حالت تر دې زیات غو حالت حالات جنگ سالارانو په وجوهه निजामه فکر باندې در ټول ګوناد پارلمان ته زره کوم د دې کې ولاسي د جمهور سرکني وزارت وکي د دې کې ولاسي خلک قوانين دغې د دې کې ولاسي د پاسه د چارواکو پوښتې چې شاته پرتا د غوښتن راکښ کړو هغه شاته ودی دغه ټول صلاحيتونه له پارلمان سره موجوده د دې کې ولاسي خلک حرکت دي د دې کې ولاسي مدني حرکت وکي مدني فعالیت وکي په دې خاطر باندې مزایري تشویق ده پاسات پر زینت باندې خو په پاسات په خپل باندې شامل دي نو څخیل بت تشبکی په یو د غزنی ولایت کې زړه د تخم استاس باور وکوي چې الته د پښتنو سیمه څخ د غنشته د ماینده کې نشته اما هغه سیمه چې د ازاره او په دغه پوریغه قطن په ولایت په کارن لري قطن د ولایتي اداري سره کارن لري په کټه غ امتیازات تر لاس کړی دي نو مستدي سماره سره له نهست بالا په پرسه پاسات ده ډیر مننه کوم دیدمونم بسیار کوتاه یک جمله میخوایم بشنویم در آخر ما فقط یک جمله رو میخواستم بگویم که یعنی واقعا نظارت وظیفه ولسی جرگه یا وظیفه شوراست که یک نظارت جدی صورت میگرفت اما با تاسف باید بگویم که در حکومت رئیس جمهور کرزی اصلا برای شورا یعنی حق حقوق قائل نبود درست از نظر در چوکات بندیش ش حق حقوق داشتن هر مساوی را شورا صادر میکرد رئیس جمهور امو وزرای محترم یا رؤسا را بر علی چیز انگیزه میداد بر علی شورای ملی انگیزه میداد کتابالی مثالشون وجود داره اگر واقعا حکومت اجرایی همکار با ولسی جرگمی می بود یک نظارت جدی صورت می گرفت شاید اگر به حساب سهمیه سم... بندی هم کسی به یک ولایت گماشته می شد یا به یک وزارت گماشته می شد اما هم کاری کرده نمی اکثر وکلا امتیاز هم گرفته بودند که وو هغه وخت کې در یک وو در یګو در یک نظامي کې سیستم او مکافات او مجازات ووجود نه داشته باشه ته بن فساد به اوج شي حاضر شي سمه خبر کوه درسته د یو ټکنیکی ارګان د دولت چې جرګه د افغانستان ملي شورا یو ټکنیکی ارګان دی چې په قانونونه دغه کوي و وس وکيلان پولیس مده دي قاضي مده دي سې بنت کې ته ولار چې سوالم ده والي هم ده او خو پرمینه په خپل حکومت دا چې یا څوک په دې کې وسور غلای وسې دا ولادة حقيقه دی د ډاکټر ته ځل سند لرم ډاکټر دی ولی چې ځو حکومت ته يطلعوکوم دا جمله دا غدي ولا بلا سپینځل زره راځل راځه کې یعنی مپټیش به کل د وزارت ساتي आम्ही مپټیشو دا غدي پنسي خبره کوم وزارت غوړي خلق وزارت غوړي حکومت د وکیل د قانوني مرجلي لاري چې ولسی شرکت خص په ولایت کې نن مظاهره شوه د ستاسی میډیا ته وایم تاس پورټنه کړی د خپل ژورنالیست نشه ولی مون راخستی اولینه نشروي تاس تلویزیون کې ولی نشروي راخستی د ډیر حمدادول حمدادول دغه مظاهره دغه مظاهره دیتورت نور ډیري مظاهره په خوست کېږي او رواني دي زکه په خوست فساد او چر رسیدلې د اشرف غني ته موګه افغانان راي زکه ور کړی چې بنیادي تغیرات رغواړو موګ موګ د رهبران واليان نه غواړو موګ د رهبران وزیران نه غواړو لکه څنګه چې په سهم باندې ویشل ډاکټر اشرف غني باندې غاکو مچوروره د خلکو وین داغان تاباندغه کوي چې د افغانستان د خلکو لپاره د افغانستان د خلکو خدمت ډیر من کوم تاسو ول چې موږ وزارت کې اوس د دین اورو سره فکر کوم د افغانستان خلکو مو خيار شي خپل وکیلانو سره هم د وزارت کې د کار او جواب په انتخاباتي کې ان شاء الله ان شاء الله ډیر من کوم تاسو نه چې تر دې زموږ ملته او تر بیا خدای په امان